السلام علیکم د شمشاد ټلی ویژن مینوالو نړۍ د لر او بر خاغلو پښتنو زه نزار یوسفزی د شمشاد ټلی ویژن په دې زلنده هنداره کې د ایپ ټی وی پروډکشن دوبۍ لخوا په ادبي خبرونه د خلیج کې قلم او پښتون د عنوان لاندې تاسو ته هر کلی وم څنګه چې تاسو ته پته ده د نړۍ په ګوټ ګوټ کې چته چته چې پښتانه مشته دي د خپلې ژبې لپاره د خپل کلتور دپاره د خپل ادب دپاره هلې ځلې کوي په عماراتو کې هم په لکونو پښتانه مشته دي د خپلې ژبې لپاره د خپل کلتور دپاره د خپل ادب دپاره هلې ځلې کوي شمشاد ټلویژن او د ایپ ټی وی پروډکشن دا کوشش دی چې هغه ټول پښتانه چې د پښتو دپاره د پښتنو دپاره څه قسم هلې ځلې کوي هغه د دنیا په وړاندې او پښتنو ته وړاندې راولي زمونږ دا ادبي خبرونه هم د دې سلسلې یوه کړی ده چې زمونږ کوم شاعران ملګري چې دلته کې د خپلې ژبې د خپل کلتور خدمتونه کوي هغه ستاسو په وړاندې راولو او په عماراتو کې د پښتو ادب یو جایزه ستاسو په وړاندې پیش کړو چې په متحده عرب عماراتو کې د پښتو کم ادب زیږیږي هغه په څه نمونه دی دلته کې شاعران د خپل وطن د خپلې خاورې په حواله څه سوچ کوي چېلته کوم مشکلات کوم تکلیفونه په ایست یو کام لر او بر پښتنو ته آیا دا حساس خلک د هغې په حواله باندې څه سوچ کوي نو د ایپ ټی وی پروډکشن دا کوشش دی چې په متحده عرب عماراتو کې د پښتو ادب کم زیږی کې د هغې نمونې تاسو ته دا نننۍ مشاعره زمونږ د هغې سلسلې یوه کړی ده زمونږ د مشاعرې عمړی شاعر نزار الله نزار چې د صوابۍ شاه منصور سره تعلق دی زمونږ د مشاعرې دویم شاعر ښاغلی لیاقت تصور چې د صوابۍ زیدی سره تعلق دی زمونږ د مشاعرې دریم شاعر ښاغلی خالد خان اسرت صاحب د صوابۍ نوی کلی سره تعلق دی زمونږ د مشاعرې څلورم شاعر ښاغلی فضل صاحب خان عابد صاحب د ملکن درگاه سره تعلق دی زمونږ د مشاعرې پنځم شاعر ښاغلی انور چراغ یوسفزی انور چراغ یوسفزی د زیدی صوابۍ سره تعلق دی زمونږ د مشاعرې شپږم شاعر ښاغلی اکبر علی اکبر د صوابۍ ډنډوکا سره تعلق دی زه تاسو ټولو ملګرو ته په دې ادبي خپرونه کې په خلیج کې قلم او پښتون کې هر کلی وایم ستړي مشئ هر کله راشي د مشاعرې عمړی شاعر ښاغلی نزار الله نزار لا د اباسین یوسفزی صاحب په دې شعرونو باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې حالات کراله نه پرېږدي په زړونو کې پښتو حالات کراله نه پرېږدي په زړونو کې پښتو زمونږ خو بهیږي په رګونو کې پښتو په ویښه مې احساس او شعور دواړه پښتانه دي په ویښه مې احساس او شعور دواړه پښتانه دي په ما خو راورېږي په خوبونو کې پښتو په دې شعرونو باندې د مشاعرې عمړی شاعر نزار الله نزار له بلنه ورکوم چې راشي او مونږ په خپل کلام باندې نمانځي نزار الله نزار زما سکون زما قرارا خدای دې هیڅ مکوا زما سکون زما قرارا خدای دې هیڅ مکوا ډیر خپکه غم پتا یارا خدای دې هیڅ مکوا وک مزدوری ک شاعری ک زندگی کوما ک مزدوری ک شاعری ک زندگی کوما سچ هم کوم استاد پارا خدای دې هیڅ مکوا او الیم زړه پزای شیار الیم ساوا غستا الیم زړه پزای شیار الیم ساوا غستا چراته او دی وی نزارا خدای دې هیڅ مکوا او غزل لږی چې یار ملالا خپل کیږي وخت تر وخت یار ملالا خپل کیږي وخت تر وخت که زما مین زیاتیږي وخت تر وخت او نن می یو رقیب پیداوی سبا بلوی نن می یو رقیب پیداوی سبا بلوی یارانه راته گرانیږي وخت تر وخت نن می یو رقیب پیداوی سبا بلوی یارانه راته گرانیږي وخت تر وخت او لکستا د اداګانو او نازونو لکستا د اداګانو او نازونو ارمانونه ملويږي وخت تر وخت او اغاز چې
د ځان هیروما هغه زه چې د ځان هیروما هغه کس مې لا یادیږي وخت تر وخته او د سیند غاړه ده سپوږمۍ ده یار لا نشته د سیند غاړه ده سپوږمۍ ده یار لا نشته لیونتوب مې سیوا کیږي وخت تر وخته او د سیند غاړه ده سپوږمۍ ده یار لا نشته لیونتوب مې سیوا کیږي وخت تر وخته او نور زمون کلی ته مرازه نزارا نور زمون کلی ته مرازه نزارا خپل خپلوان په ما خبريږي وخت تر وخته دا هغلی نزار الله نزار صاحب چې ډیر خوندور کلام تی مونږ واوریدو اوس تم شاعری بل شاعر خاغلی اکبر علی اکبر لا درواحات ډاکټر صاحب شاه صابر صاحب په دې شعرونو باندې ما اقتدراتو بلنه ورکوم چې سو د جلسې صد جلوس صد غزا شهیدان صد جلسې صد جلوس صد غزا شهیدان من بی هنر پختنو سر بلا شهیدان او په میدان ما جنگوی مال شاباسه را کوي په میدان ما جنگوی مال شاباسه را کوي خو د میدان په ویش کې نه منی زما شهیدان د خاغلی ډاکټر صاحب شاه صابر صاحب ارواحات په دې شعرونو باندې اکبر علی اکبر لبل نور کوم چراشی او مونږ په خپل کلام باندې نمازی خاغلی اکبر علی اکبر دایجی او غزل دی لکه بورا چې څنګه د ګل نزی لکه بورا چې څنګه د ګل نزی داسې مې زړستا د مخل نزی او زلف لوندې مې پسینه نه چولکا او زلف لوندې مې پسینه نه چولکا چې سری لمبې مې د ګوګل نزی او په محبت باندې زخه پويګم په محبت باندې زخه پويګم شما پتنگ پسی پخپل نزی او دمین گل دی را تملا وخکاری دمین گل دی را تملا وخکاری وست خوش بوینستا دوربل نزی او نند باردو پی باران وریگی او نند باردو پی باران وریگی پختان بیا هم دا کابل نزی او نند باردو پی باران وریگی نند بارودو پی باران وریگی پختانو بیا هم د کابل نزی او خلق پخار کی رنگینه خوخوی خلق پخار کی رنگینه خوخوی اکبر د مینی د زنگل نزی داو خاغل اکبر علی اکبر سیب چه دیر خوندور غزلی ہوئے دیر خوشیرونو پکے نند بارودو پی باران وریگی نن د بارود په باران وریږي پښتانه بیا هم د کابل نزی ډیر ښه غزل موږ ته ورو ډیر مننه خاغلی لیاقت تصور سیب لبنن ورکوم چې موږ په خپل خوندور کلام باندې مونږ